دی ستاسو نوم دی څو میاشتې وشوې تقریبا 150 یا 2 میاشتې برابر دي 2 میاشتې او څو چې پیریان دي پې او څوک پیریان دي څوک خبره کوي څنګه پیریان دي څه وایي څنګه پیریان دي واړه دي او څوک چې شیطانان دي او چې اذانا سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیم جوړې ها تو خېدې ښه شو ها بالکل ټیک شوې ها ها څنګه ودې تقریبا 2 میاشتې نو په یو سمي په یو سما دغه ساز د مخ یو سنا باندې وو چې صرف اوده به شو ډېر ټیک شو او دا شو دی ټیک شو اصل چې پیریان دي پیریان دغه دي څه دي چا وی پیریان نه چا شیطانانو سره ملګری پیریان سره شیطانان نشته بچا ته پیریان سره نه وي ښا او ته وړوکې په لوی کې نه وځي تا ته اسم نه وي ښا سبق پوي سبق پوي ها مدرسې ته وځي ها کور کې به سبق وای ها لوبي وکړي ها او ډوډۍ بخوري ها هر څه کوه بچي ښا ته بیمار نه ته روغې د خیره سره ښا ټیک شو د معمولی غونډه کې تا ته مسله شوی و ستنې سره دړ وو که دړ نه و او سره ډېر دړ و نور به نه ټوخېږي که خیري ښا نن نه بعد به روغې ښا اوس ټیک دی که نه اوس ټیک دی دا صرف او صرف چې کوم دی سایکوجینیک کف دی معمولي سایکوجینیک ورته وایي ماشومان دي ستړي شي خفه شي ها جی ها که نه لوبې غواړي گیم غواړي سایکل غواړي دا خبرې پکې که نه لکه ازانه اوس څنګه شوې ها بالکل ټیک یې ها بیخي روغې ها. سواد ته ځي ها که نه پاتې کېږي زم ما سره شپې ته پاتې کېږي ها نه شپې ته پاتې کېږي نه. پاتې شه مړه مور یې خوشحاله شوه ډیر خوشاله ټیک شوله ها جی ها اوس په ټیک او ما درله په ټلیفون نمبر درکړی دی او که چېرې بیا د باندې راغی صفات ته پس درځم هلته د لستنې وخم بیا ښه ها بس سلام وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام بس